بسم الله الرحمن الرحیم. دا د 14مې سپارې اول درس دی او د سورة الانبیاء چې 20مه سوره ده د 2 آیت نه تر 20 آیت ورسره ولولئ چې ترجمې سره یې بهتره پوه شئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. محدث نوی لاهیة غافل دی قصنا هلاک کړي دي موږ یرکضون منډې وهونکي به وو اترفتم فیه مفهوم دی چې عیش درکړ شوی په هغې کې خامدین مړه پراته نقذف مفهوم دی چې ولو موږ فیدمغه نو له منځه یې وړي ولا یستحسرون او نه سستي کوي هغوی لا یفترون مفهوم دی چې نه څه وقفه کوي. نو که غواړئ چې دا درسونه تاسو تعقیب کړئ په انټرنیټ کې او زده کړئ نو طریقه تاسو ته ښیم چې څه رقم کولی شئ چې غونډ درسونه تاسو د اول نه اخره پورې تعقیب کړئ. د ټولو نه مخکې باید اول یوټیوب خلاص کړئ، که موبایلي ټابلیټي یا کمپیوټري. دغسې تاسو ته به دغسې سرچ بار د یوټیوب ظاهر شي، نو دې ځای کې به تاسو دغه قسمت کې ولیکئ چې 2 ټي وي فاصله به ورکړئ ټي وي، نو بیا به سرچ کړئ 2 ټي وي چې ولیکل سرچ نه بعد دغه تاسو ګورئ زه به تاسو ته رقم دا به تاسو سلیکټ کړئ، دا به تاسو اوکې کړئ. صحیح ده، دا هم چې اوکې که 2 ټي وي چینل تاسو ته خلاص شو. نو مهمترین بخش چې دی دغه دی سبسکرایب. د سبسکرایب بټن له به فشار ورکړئ چې سبسکرایب شي. دغه سبسکرایب دا اوس سبسکرایب شو. بعد د دې نه چې دا سبسکرایب هم که نو دا ډېر مهم ځکه دی سبسکرایب چې تاسو ته به همیشه د دې معلومات راځي. کومه ویډیو چې د درس باره کې راځي نو تاسو ته حتما معلومات راځي چې نوې ویډیو راغلې، تاسو کولی شئ خپل درسونه تعقیب کړئ. نو دې نه بعد به موږ پلی لیست سلیکټ کړو. پلی لیست هم چې انتخاب کړئ کې غونډ درسونه دي. پلی لیستونو کې غونډې سپارې شته، مثلا 14مه سپاره شوه، 15مه شوه، 14مه شوه، هره سپاره مثلا اول پورې 4مه سپاره شوه، دا د اول جز اوله سپاره. نو په طور مثال مثلا 11مه سپاره به زه انتخاب کړم. اوس دې کې چې دي دا درسونه دي، مثلا هر درس چې تاسو پکې مثلا 2م درس دی، مثال دا 2م درس دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. دا د 11مه سپارې 2م درس دی او د سورة التوبه چې 9. نو دغه طریقه ده چې تاسو کولی شئ چې په اسانه طریقې سره دا درسونه پیدا کړئ او ادامه ورته ورکړئ.